هلمند کې سږ کال په 110 هکتار مځکه کې هندوانې او په 100 هکتار مځکه کې خټکی کرل سوي وه چې د کرنې ریاست د معلوماتو پر اساس 2550 ټن هندوانې او 1100 ټن خټکی کروندګرو ترلاسه کړي دي. دا تیر کال په پرتله دا کال هلمند کې د هندوانو او خټکیو فصلونه کم کرل سوي دي چې مځکوال او د کرنې ریاست مسؤلین لامل وچکالي یادوي. بازار خو ښه دی، نو بازار یې ودانه خټکی په 200 روپۍ دی، هندوانه دغسې په 1.5 سل په 200 بازار ښه دی. نو کندهار ته ځي، کابل ته ځي، مثال غزنی و دغه ټول منطقو ته ځي. هلمند کې بزګر او د هندوانو او خټکیو پلورونکي وایي په تیرو وختو کې تر ټولو لویه ستونزه د هندوانو او خټکیو د مارکیټ د نشتوالي وه چې سږ کال یې دا ستونزه حل کړې ده. دوی وویل اوسمهال د هندوانو او خټکیو د مارکیټ لپاره ښه مناسب ځای او په ملي کچه ښه بازار لري. ډېر هندوانه زموږ له ډېره کابل ته روانه ده چې راسې مارکیټ ته د ورځې 4-5 ټیلره هندوانه کابل ته روانه ده. هرات دغه رقم دی، غزنی دغه رقم دی، ګرجیز دغه رقم دی، هر ولایت ته دونه ډېر شی وځي. دین باندې چې د 40 اغونو څخه نیول د 50 اغونو څخه نیول د 100 اغونو پورې زورور هندوانه په 110 بلا ارزښت نه بلا اضافه نه لري. هر ورځ لسکونه لوی موټرانو د لارې د هیواد مرکز په ګډون ډیرو ولایتو ته د هلمند هندوانې او خټکی صادریږي چې رانیونکي خورا زیات دي. وړاندې کلونه به د نامنۍ له امله د هلمند هندوانې او خټکی پر وخت نورو ولایتو ته نه رسېدل، خو اوس د لارو په خلاصون دا میوه پر وخت نورو ولایتو ته رسېږي ځکه یې تر پخوا رانیونکي ډیر او بازار یې سم سوی دی. سږ کال د هندوانو بیو خو چې دی په ډېرو کلو کې سږ کال ښه بیه لري، قیمتونه لري، ګران دي سږ کال. نو تر نورو کلو چې دي خوندور هم دي، انشاءالله سم هم دي، او په قیمتو کې په دې تقریبا په دې ډېرو کلو داسې قیمتونه نه دي پیدا کړي لکه سږ کال چې پیدا کړي دي. دا د ونې وړ ده چې د هلمند هندوانې خوږې او د نورو ولایتو په پرتله مشهوره دي چې په تېرو کلو کې له دې ځایه تر کابل او د هیواد تر نورو ښارو پورې د نامنیو له امله په سمه توګه نه سوی رسېدلی، خو اوس د هلمند دا تازه میوه په نورو ولایتو کې خورا نوم لري.